په دې ویډیو کې تاسو ته داسې معلومات درکوم چې هغه کوم خوراک دی چې اکثره وخت نن سبا په کورونو کې استعمالیږي. خو که تاسو د دغه خوراکونو د نقصاناتو نه خبر شئ چې په کومه طریقه باندې دا ستاسو مردانه قوت ختموي او تاسو یو داسې اړخ ته بوځي چې ستاسو ټوله زندگی بربادولی شي. درنو او قدرمنو ملګرو، په دې ویډیو کې همدغه معلومات تاسو ته درکوو. د ټولو نه اول تاسو ته خاص کوم چې زموږ چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. د دې ویډیو جوړولو مقصد مو دا دی چې تاسو سره د هغه سیزانو په منځ کې فرق واضح کړو چې کوم سیزان ستاسو صحت لپاره مضر دي او کوم فایده مند دي. د ټولو نه اول خو به دا خبره وکړو چې نن سبا په کورونو کې دا رواج شوی دی چې کله هم څه پخوي نو په هغې کې د مصالو مقدار زیات وي، چې په دغه مصالو کې بیا ګرم مساله وي او په ګرم مساله کې بیا دارچینی وي او ورسره لونګ وي، او دغه سیزان چې دغه صحت ته ډېر زیات نقصان ورکولی شي. په دغه ګرمو مسالو کې ستاسو صحت خرابېدلی شي، ستاسو مردانه قوت ختمولی شي او کمولی شي. تاسو به داسې هم لیدلی وي چې اکثره وخت د شپې څوک خوراک وکړي او دغه خوراک بیا که هغه دینه پس سمدس کوروالی کوي یا څه وخت پس کوروالی کوي نو د انسان خېټه پړسېدلی وي. دا ځکه چې هغه خوراک په انسان باندې سم نه راځي او دغه خېټه چې کله وپړسېږي نو په دې سره د ده معده خرابوي او د ده ورسره قبض هم کېدلی شي. نو دا ډېر زیات خطرناک سیز دی او د داسې قسمه کیمیکلونه ځانونه ساتل پکار دي. دا کیمیاوي مواد وي ستاسو معده خرابولی شي. د دې په ځای باندې که تاسو د دالو استعمال وکړئ، د نری غوښې استعمال وکړئ، د هغې خوراک وکړئ، د وچې میوې استعمال وکړئ، ورسره تاسو د تورو چایو نه هم ځان وساتئ. تور چای هم یو ډېر خطرناک یو ډېر ژوند خرابونکی سیز دی. او بله خبره په یاد ولرئ چې دنیا چې کومه ده هغه که تاسو وګورئ نو نن سبا په کورونو کې چې څوک میلمه هم راشي نو دغه ورته ایښودل کیږي، یعنی سلاتو سره ایښودل کیږي، نو دغه هم نقصان دی. دغه شنه دنیا چې کوم وي دغه هم نقصان ورکولی شي. تاسو ته پکار دي چې د دغه سیزانونه هم ځانونه وساتئ. ښه خبره دا ده چې نن سبا ساده خوراکونه وشي، ځکه چې مرضونه بیماریانې ډېرې شوي دي، نو په دې سره ستاسو صحت بالکل روغ پاتې کېدلی شي.